داس کلا کلا پمیر ونده چاکار وای استای نپد اللہ کی چه درنا 2022 پر وچا دیش گا دمان شو ختم شی نرو کوشش کر سرا چه چوفا فارغ ورتا درنا شو استاو خلی نرو تو سما سیدی خویا کو باوجود و میجو دیرا دیرا شکریا دا کوی زد نرا جان ہن دیرا شکریا دا کوا چه دیبانی ندا اسپیشل منده پروگرام دے پورا رو غلائی دای مش ویلکم ارتا یایی وبتان آبادو دے میج مولانا صاحب ها خبری کوی چه دا دے میج دے یو مسید درنے The service specialist today, today the class of the Aha Habari Kavi, Upahana Makta, the Dasi Juan, Shadilwata Ruf Mutaj Nadai, Pahara Muka, Pahar Purbandi, the Dakhpulkum, Awus Shakalai Dai, the Dead Tatifina Bradashkari Di, Pahar Dishadai Muktavi, Nan Hadai the Mupatan Mutai, Mazuda Wapir Gawo, Janab Hayat Pregalda, Shadai Ushi the Prekarati Kavai, the Sister Pudrinski Kavalakarawaku, Janab, the Yuma Sitani, Media Coordinator Hayat Pregalda. نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم نن دميجو دو درش مارزدو دو درش رزم براشوالي چه پدا غي خار گراون شه پدا خوب راشه ورطانوس دي خو انتظامیه ریاستی چکین ادارے دی آغا قادیسی کمپاور دا آغا کالور سرا نور اکین دے در دے کانونی ادارے دی امیش طرف تا مکمل سر پر آڑا والا ہی دائی زخالی تو پشتر در خطاوں میں تے آو زاو پنا او پا اے شروع کستائی چے پدا دوے در شرے دے شے تو سے چرے غالاتا نرالا گاولی ہے تو دوسرے چھتا زیادہ مقبولہ کریے دو پھر امن نوستی اس کا دیویل قابل قبول نہیں ہے تو سوالات نارے نہ لگا رہے اس کا آپ ہمیں جا پریو پر تحریک شے لگا رہی تو سو چھتا زیادہ مقبولہ نہ کرے اس کا اختا ہمیشہ یہ زون تا فورم جوڑ کر آئی رہے خود ملک شدیہ میں قابل قبول نہیں ہے پدا وطن شیدیاں میں قابل قبول لے وے دل داولے وے ترا پاولے دے جیتے کو بمبارے شے دے ٹینکے پگولے شے دے توپے پگولے شے در پداری اکڑلے خواند یا ماند یا نا دے پاکستان ڈاک شو افغانستان دا روڑا سے دلے میلے دے ملی آمیر شوالے دمزکے سر احسام اکڑلے بزرین آدھوار شوال دمزکے دے مخنا کچھو نامے بنا آپریشن زلزل آپریشن رائے نجات آپریشن پلنکائی مختلف تجربے در بندہ وکڑے تجربہ دائے در خواہ جوڑا وا پردم را اتراتے مندے تکلیفینا مار بڑا 22,000 مسید مرشوائی دائی دے دب کے تابین آشے دے ملے دے گاجارے ہوندے دے کراشینا پس دے چترالا پرا دے وزیرستانا پرا میجا پسے چاکرے یلی خوبیاں میں درنا تازیخی دوی در شرزی دشی ای تو سے ذہن دے تو سے سار پہ خلصی جی کانا چی پدا ملک شے دے تو سے چا حیثیات تائی نغالاتا نرالا گے دلیے نغالاتا روز لگے دلائی نغالاتا مطالبہ لگے دلیے چی میشہ دے اسلام آباد بیلڈنگی نازل روڑی لیا موٹر ریزل روڑی لیا میشہ اورنج برینچ کم پلاور شفراوی آزل روڑی اخپل ایران دو کوری سوپ زنے ہوڑی فیلالم نے یا دے بازورے خبرانا دو کر یہ پتان آباد ویکی انشاءاللہ فیلالم دے درنیم سا یہ مسید مشروع دے مارک خبرانا دو کر یہ آو کی انشاءاللہ فیلالم دے 182 لینڈمائنز ویکرمز خبرانا دو کر یہ پتان آباد ویکی انشاءاللہ دے سمال دے بوبار دے کراشتی عوام دا تینزہ کولا پتان آمخت آمد آلاز کولا چکر آپریشن پوشا پا دوزار سترا سولا شے در پا دردی دویس اپرا دا متاثرین سٹیٹس در دیتا نظر کائیوی دائیوی وطن کا واپاس لاجی ادوان بیوٹی دا دکو رینا لیٹ شوال سیکیورٹی فورسیزی دا مال غنی مدبند ساراویشی غرور تا میں چیرے کس پا دا پنجاب شیو فاوزیور ملاو شوائیو
بیا ورته ویلي وي چې د وزیرستان ماټک ډېر خوږه دي په 2014 شې زه ورته ویلي وي چې څرنګه وزیرستان ماټک دلته څرنګه خرڅېږي چې نه د موږ یو جوه پوس مې یوه ګوڼې راوړی یو ای مجھے تو تمہارے غنیمت پدا پاکستان شہران شو چاجرم چترال تاورا سے دل دروازے ان گلے بلان تاورا سے دلے نور چکیم اسوب کے توبوں و ملیم دیوے پیغلے چی ازاد سرانگے خرپی جی دے مودے تو ملے دا سے بے اسمت آ دی ویت اخلین ولی دی نہ تکرائشتا پہ نہ چاتشتا پہ نہ چشتا نہ چشتا پدا چھو اتو دمرا شرافت دمرا استقامت چت دل تا پورا منوس کیے چکیم سے در سارا وش پل و محذب دنیوش پا انقلاب روسی انقلاب اسری وین انقلاب روسی تن یادر نکالے پورا من در تانوس کیے و محذب دنیوش خالد زیورات جواکیا شوکا سی سوک رشتہ وداری پانا بات کسام دائی چچے چچے ہر شیطا یور بر بچائی خالد د ګوبر واقعیا چې وکسه چې یولاس کاتونه کلا وسینا وزیر سپیرو ری پتا یول لاګیږي په تاسو د واقعیت نه بعد په محاسبه د لوشي انقلاب روسی تر یاد یاره تاسو ته پورا من ده ته ته د غیرت خلق نه ته د عزت خلق نه په پورا من طریقه خپل حق وړه خپل رسم د کاول خپل رسم د کاول چې کاجا خپل پسیک سانیږي چې تو پر امر لګاتی سکه بدل پر لګاتی سکه نه لوم ور کړای قسم شاه په تو باندې کاری ذاته نیندا کو داسیک شکل دا پنځو په تو ولا یوزی دا شی د ماتی د ګره شاه ماتی دو او د سې شاه یو میتای شاه دی یو سک شاه دی د یوې یو لګاتی د یوې یو ځاړې د یوې یو ملې د عزت د یوې یو بازار د یوې یو د جماعت شهید اوله دیوی و مشر دیوی و ترساره دی بیزا تکاولی پشتنو انشاءالله دی لگات زاو پا لگات سارا دی سیک زاو پا سیک سارا ورکاوی پدان آباد دیر زیود پورا من پودش ولی دیر زیود پا ایزاد سارا پودش ولی خدا دیر به حیث خالکتای دا ایزاد پشتو دا حیث کلا نپیجاندی بلی مشر راون دی پلیار بنده رواتلی دی دی خانه مختلای احطال سرانش دی دی روسی دی خوشی مکام دی چه دلارو بر دی پشتانه ستر سالار ستر مشر منظور پشتین چه میشتوز در نشری که دی زندان تاو چو آخالی دی تو دی یواله شه تفریق رو استل چه دول تو دی پیتی مولا در چکشی زیاد مرگور شری کو دی اتفاقوی خاروب شی و میش به استقامت سارا پودش ولی میجا د خپل مشر سرم خوب نرو تللی خو بیا هم میجا شپ صابر سارا په دغه اتفاق شه پودش وی زون دم ګل لارې ته جا جینا کړی دی دل پسا کم کړی دی د اتفاق هم خراب کړای نه دی نه نادر تار راون دی شدرانش پر کېستای شه وستای استای نور زو خبره وش داونه وز دیر ده هر ولج دی تنور کاسونو خبره کوي والسلام ډیر مننه Our media coordinator, a few some of you must